ایمان پلورونکی. نویمه برخه. د سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله د دوران رښتینی کیسې. صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه، ته یو بل صلاح الدین پر دغه مکارا پیدا کړه. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى اما بعد. ورونو په تیره برخه کې تاسو واوریدل چې علي بن سفیان رحمه الله دمشق ته ولاړ. د هغه ځای حالات ټول معلوم کړل او له هغه ځای څخه بیرته له څو تنه صلیبي ورانکارو سره د مصر په طرف را روان ورونو. د تیرې برخې پای کې تاسو واوریدل صلیبیانو د خپل خلاصون لپاره ټول سپین او سره زر علي بن سفیان ته وړاندې کړل چې هغوی پرې خپل کړي، خو د هغوی له خوا څخه ورته وویل شول چې ستاسو وړاندې کولو ته د دې شیانو اړتیا نشته، ځکه چې دا ټول زموږ سره اوس غنیمت دي. خو ورونو کله چې سلطان نورالدین زنګي وفات شو، صلیبیانو یو عمومي غونډه جوړه کړه چې په راتلونکي حالاتو غور وکړي. د هغوی د سترګو اغزی او د لارې خنډ سلطان نورالدین زنګي لرې شو او یوازې سلطان صلاح الدین ایوبي پاتې و. هغوی پریکړه وکړه چې باید سمدستي پرمختګ پیل شي، د شام زیاتې سیمې یا ونیول شي او یا د هغوی سره داسې تړونونه وشي چې زموږ په ګټه وي. په همدې اساس د صلیبیانو یو جګړه مار واکمن سیزر د حلب په لوري راوخوځېده. کله چې حلب ته رانږدې شو نو د هغه ځای والي شمس الدین ته احوال ولیږه چې حلب موږ ته وسپاره، یا دا چې زموږ په شرایطو تړون سره وکړه. ورونو شمس الدین د دې په خاطر چې نور والیان ورڅخه حلب ونه نیسي نو د صلیبیانو سره د هغوی په شرایطو سوله وکړه او بیا صلیبیانو ته خپل فوج په هماغه سیمه کې د آرام کولو لپاره پرېښود. خو ورونو یوې کامیابۍ صلیبیانو ته دومره زړه ورکړ او دا درکړه چې مسلمان حکمرانان د یو بل د مرستې په ځای دښمنان دي، نو پرته له جنګ څخه د هغوی د وژلو د پلان جوړولو په فکر کې شول. په قاهره کې سلطان صلاح الدین ایوبي ډېر ناکراره و او هر وخت به د علي بن سفیان لاره څارله تر څو د حالاتو څخه خبر شي. بالاخره علي بن سفیان قاهرې ته راورسېده او ټول حالات یې هغه ته بیان کړل. ورونو د توفیق الجواد او رضیع خاتون پیغامونه یې هم ورته وویل او د عامو خلکو نظریات یې هم ورته څرګند کړل چې ټول دا غواړي چې سمدستي باید ګام پورته شي او وخت ضایع نه شي. سلطان صلاح الدین ایوبي هم خپل ټول چارواکي او سالاران راوغوښتل او هغو ته یې حالات په تفصیل سره بیان کړل. بیا ورته وویل چې موږ باید څو کارونه وکړو. لومړی دا چې خپلواکي اعلان کړو تر څو د نورو د حکم څخه خلاص شو. ټولو چارواکو په یوه خوله دا خبره ومنله. د دې څخه وروسته مصر یو خپلواک او آزاد حکومت اعلان شو چې مشر او سلطان یې صلاح الدین ایوبي و. د دې څخه وروسته سلطان صلاح الدین ایوبي د سودان پولو ته توجه وکړه او هلته جدي ګامونه پورته کړل. بیا داخلي چارو ته پاملرنه وکړه او هغه سمبال کړل. وروسته علي بن سفیان او خپل دوه باوري سلاکاران راوغوښتل. د څه خبرو اترو وروسته دواړو سلاکارانو ته د مصر واګی او علي بن سفیان ته د جاسوسۍ د ادارې چارې وسپارلې. حسن بن عبدالله د علي بن سفیان مرستیال یې له ځانه سره ملګری کړ. ورونو سلطان صلاح الدین ایوبي د ځان سره 900 تکړه باتوره او جنګیدونکي سپاره سرتیري واخیستل او د شپې یو یا دوه له ښاره څخه ووتل چې په لاره کې بیا سره یو ځای شو. سلطان صلاح الدین ایوبي ټول ساتونکي په خپل کور باندې ولاړ پرېښودل چې چاته شک هم پیدا نشي چې هغه چیرې تللی دی. هغه له 200 کسانو سره د شپې سفر کاوه او د ورځې پټېدل. په داسې حال کې دمشق ته ورسېدل چې هیڅوک هم پرې خبر نه و. هغوی د دمشق دیوالونو ته نږدې شول او بیا خپل 900 کسان خپاره کړل. د دیوال پیره کوونکو چې ولیدل خپل قومندان ته خبر ورکړ. هغه راغی او پوښتنه یې وکړه تاسو څوک یاستئ او دلته د څه لپاره راغلي؟ سلطان صلاح الدین ایوبي ورته وویل الملک صالح ته ووایه صلاح الدین ایوبي راغلی او ستا سره د ښار څخه د باندې لیدل غواړي، که نه نو بیا به ارمان کوي. ورونو سمدستي الملک صالح ته احوال ورکړل شو. سلطان صلاح الدین ایوبي راغلی او پوځ هم ورسره دی، خو هلته بیا امیرانو او الملک صالح سمدستي پوځ ته خبر ورکړ چې ځانونه تیار کړي او د کلا څخه د باندې سلطان صلاح الدین ایوبي محاصره او ژوندی ونیسي. کله چې پوځ ته خبر ورکړل شو نو هغوی د تللو څخه انکار وکړ، خو په دې وخت کې د سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله له راتګ څخه
د ښار خلک هم خبر سول. میرمن رضیه سمدستي د ښځو تنظیم ته خبر ورکړ. هغوی ټول لاره کوڅې ته راووتې. د ښار خلک د لوی دروازې په وړاندې راټول شول او نارې پیل کړې: ای زموږ خلاصوونکیه، هر کله راشئ، هر کله راشئ، سلطان صلاح الدین ایوبي دې ژوندی وي. الملک صالح د امیرانو سره سلا مشوره وکړه. هغوی خپلو ساتونکو ته حکم وکړ چې د کلا څخه ووځي او د سلطان صلاح الدین ایوبي سره وجنګېږي. کله چې ساتونکي د کلا دروازې ته راغلل نو خلکو هغوی راګیر کړل. نږدې وه چې کورنۍ جګړه پیل شي، خو د ښار قاضي کمال الدین دروازې ته راغی. خو هغه چې حالات ولیدل سمدستي دربار ته ورغی او الملک صالح ته یې وویل: حالات ډېر خراب دي، ټول خلک را پاڅېدلي دي او د سلطان صلاح الدین ایوبي په پلوۍ باندې شعارونه ورکوي. که غلط ګام پورته شي نو بیا به کورنۍ جګړه پیل شي چې له هغې څخه به وروسته د صلیبیانو نږدې لښکر راشي. بیا به نه تاسې وي او نه به مو دا امیران. د ښار او پوځي کلا کلیانې ما ته وسپارئ، زه دا مسئله حل کوم. خو وروڼو، کله چې قاضي کمال الدین د کلا او ښار کلیانې واخیستې، نیغ دروازې ته ولاړ او د ښار لویه دروازه یې خلاصه کړه. د ښار خلک یو دم د باندې ووتل او د سلطان صلاح الدین ایوبي تود هرکلی یې وکړ. قاضي کمال الدین هغه ته د کلا کلیانې وړاندې کړې. سلطان صلاح الدین ایوبي د خلکو په ګڼه ګوڼه کې ښار ته ننوت چې د هر لوري څخه پرې ګلان شیندل کېدل. سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله لومړی د خپل پلار کور ته ولاړ. هلته یې لږ شانته آرام وکړ او بیا د پوځ سالاران او قمندانان راوغوښتل. له هغو سره د حالاتو په هکله خبرې وکړې. هغه ته احوال راغی چې الملک صالح سره له خپلو وزیرانو، امیرانو او نورو چارواکو له دمشق څخه تښتېدلی. هغه خپلو کسانو ته حکم وکړ چې د دې ټولو کورونه زر تر زره تلاشي کړي او څه شیان چې د اړتیا څخه زیات بیت المال ته یې وسپاري. له هغوی له کورونو څخه 200-300 نجونې بې شمېره د شرابو چاټۍ زیات سره او سپین زر راووتل. نجونې ټولې خوښې شوې. بیا وروسته د نجونو تنظیم ته وظیفه ور وسپارل شوه چې د دې نجونو سرپرستي او تربیت په غاړه واخلي. ورونو، په دې ازادې شوو او خوشي شوو نجونې کې چې د امیرانو له کورونو څخه راوتلې وې، یوه پکې سحر نومېده. هغه پس د ازادۍ څخه د یو چا په کور کې پټه شو چې وروسته د نجونو تنظیم هغه پیدا کړ او له ځانه سره یې ملګرې کړ. هغه د یو مسلمان لور وه چې په کوچنیوالي کې صلیبیانو تښتولې او د ورانکارۍ لپاره یې تر روزنې لاندې نیولې وه. وروسته یې د یو مسلمان امیر حرم ته ورلېږلې وه تر څو د دې په وسیله له هغه څخه ایمان وپیري. سهار وروسته په دې پوه شوه چې هغه د یو مسلمان لور ده او د هغې په رګونو کې د مسلمان وینه چلیږي. خو مخکې هغه وینه د شرابو په وسیله ناپاکه شوې وه. اوس چې د مسلمانو مجاهدو نجونو سره یو ځای شوه، هغه فطري اسلامي بیا راتازه شو او اسلامي جذبه یې راژوندۍ شوه. هغې خپلو همزولو او د تنظیم نجونو ته وویل چې دلته په یو سرای کې څه حشیشان او څه صلیبیان شته او هلته د شپې راځي او د نڅا او شراب مجلسونه جوړوي. زه به د هغوی معلومات واخلم او که مناسبه وي د هغوی په خلاف عملیات پیل کړم. وروڼو، دا د هغه وخت مجاهدې خوندې وې چې اوس دې په ډېرو نارینه‌وو بلا ور وګرځي. خیر، سهار هماغه سرای ته ولاړه چې لاندې په تاکاوي کې څو حشیشان او صلیبي جاسوسان اوسېدل. هلته یو بله سندرغاړې او نڅا کوونکې هم اوسېده. چې کله سهار ورغله نو هغوی ورته ډېر خوشحاله شول ځکه هغه د دوی پخوانۍ ملګرې وه. خو دا څو ورځې چې ورکه وه د هغوی پرې شک پیدا شوی. هغې څو ورځې تېرې کړې او د هغوی اعتبار او باور یې لاسته راوړ. وروسته حشیشانو د سرای څښتن ته وویل چې موږ ته نوې نجونې راوله. زموږ نور د دغو زړو نجونو څخه باد راغله چې هره ورځ همدا 2 راته لاندې باندې کېږي. سهار سمدستي وویل دا کار ما ته پرېږدئ، زه به ستاسې د خوښۍ مال راولم. اصلاً سهار غوښتل په دې چل د خپل تنظیم نجونې راولي او د خپلو مسلمانو خویندو انتقام او غچ واخلي. هغه د سرای څخه د باندې ولاړه او 2 شپې وروسته یې 6 نورې نجونې راوستې چې په حجاب کې پټې وې، ځکه چې سلطان صلاح الدین ایوبي حکم کړی چې په ښار کې به بې حجابې ښځې نه ګرځي. کله چې هغوی حجابونه لرې کړل نو 6 واړه دومره ښکلې او ښایسته وې چې پخوانۍ 2 سندرغاړې یې ګر ته هم نه رسېدې. ورونو، د سهار پخوانۍ ملګرې چې کله دوی ولیدې نو په زړه کې یې حسد او کرکه پیدا شوه چې دا خو زما څخه ځای نیسي. نو د هغوی په خلاف یې خپله کرکه څرګنده کړه او دا یې وویل چې دوی خو داسې نه معلومیږي چې نڅا کوونکي او سندرغاړي دي. زه د سرای څښتن ته وایم چې دوی بیرته وشړي، زه په دوی شک لرم. په دې وخت کې سهار او پخوانۍ سندرغاړي دواړه په یوه خونه کې ناستې. نو سهار ناڅاپي خپل خنجر راویست او خپله ملګرې یې پرې په زړه کې ووهله، بیا له کټ څخه لاندې واچوله او دروازه یې ورپسې بنده کړه. ورونو، دا و د هغه وخت زړوره مجاهده سهار. ماښام چې کله حشیشان او صلیبي جاسوسان راغلل،
او نوې نجونې یې ولیدې نو د ټولو خولې وازې پاتې شوې. وروسته د شرابو او حشیش پیالې ویشل او څښل پیل شول. نجونو په خپل لاس سره ټولو ته شراب ورکول. په دې خونه کې یو د سرای څښتن او 6 نور کسان. کله چې شراب هغوی وڅښل نو نجونې د هر یو حشیشي شاته راتاو سوې او ډېر په چټکتیا سره د هغوی په زړونو کې خپل خنجر نښه کړ. ورونه سهار د سرای څښتن راګیر کړ او په هغه باندې خپل زړه ښه یخ کړ. وروسته تر عملیاتو هغوی د سرای د شاتنۍ دروازې څخه ووتلې او خپلو ځایونو ته ولاړې. رضیه خاتون د سلطان نورالدین زنګي په وخت کې د نجونو تنظیم جوړ کړی و او هغو ته یې دیني او جهادي روزنه ورکوله. د همدې نجونو د کوښښ په پای کې سلطان صلاح الدین ایوبي دمشق ته راغی او ټولو خلکو یې تود هرکلی وکړ. ورونو کله چې سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله دمشق ته راغی او د قدرت ټولې چارې په خپل لاس کې واخیستلې او تر خپل نظارت لاندې یې ساتلې، نو ورونو سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله د رښتینو کیسو په ترڅ کې موږ یو بل عنوان ته ورداخلي وو. ورونو ستاسې به په یاد وي چې زموږ د دې برخې عنوان و چې د اسلام پایښت په یو خام تار پورې ځوړند او سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله دغه حالت کنټرول کړ. خو بیا هم مخته ډېر خنډونه پاتې. ورونو د کیسې په دغه برخه کې موږ یو بل عنوان ته ورداخلیږو چې هغه عنوان دی د مارانو د کلا وژونکي. ورونو کله چې سلطان نورالدین زنګي شهید شو او د هغه پر ځای امیرانو او درباري غوړمالانو د هغه 11 کلن زوی الملک صالح د بادشاهۍ په ګدۍ کېناوه او د هغې څخه وروسته د صلیبیانو سره د هغوی خوږې اړیکې پیل شوې. په دې وخت کې د زنګي کونډې رضیه سلطان صلاح الدین ایوبي دمشق ته راوباله چې مخکې یادونه وسوه تر څو اسلامي سلطنت او اسلامي امت له ګډوډۍ څخه وژغوري. سلطان صلاح الدین ایوبي هم له 700 سپرو سره دمشق ته راغی، خو د هغه څخه مخکې په مختلفو شکلونو 300 مجاهدین هم ښار ته داخل سوي وو تر څو د هغه ځای حالات وګوري او له هغو حالاتو سره سم ګامونه پورته کړي. کله چې سلطان صلاح الدین ایوبي دمشق ته راته نو علي بن سفیان یې په قاهره کې پرېښود او حسن بن عبدالله له هغه سره راغی. حسن بن عبدالله خپل ټول کسان په مختلفو څیرو او شکلونو د دمشق ښار ته ننویسته او هلته یې ځای پر ځای کړ. ورونو کله چې د کلا د پوځ ډېره برخه د توفیق الجواد په مشرۍ سلطان صلاح الدین ایوبي ته تسلیم شو نو الملک صالح او نورو امیرانو د دمشق څخه د تېښتې پلان جوړ کړ او ټول د شپې وتښتېدل. څومره خپل کسان چې هغوی خبرونه شول هغه یې خبر او ټولو د حلب لاره ونیوه چې د پوځ یو څه برخه هم ورسره وه. خو ورونو حسن بن عبدالله خپل کسان د دې تښتېدونکو سره ملګري کړل تر څو په راتلونکي کې د هغه ځای حالات هم وڅاري. د حسن بن عبدالله په مجاهدینو کې عبدالماجد بن محمد حجازي یو تکړه زلمی او مجاهد چې ښایسته او ښکلې څېره یې هم لرله. هغه ډېر پوه، هوښیار او ذهین و. هر ډول عسکري تمرینونه یې سرته رسولي وو. هغه هم د تښتېدونکو په ډله کې شامل شو او خپل آس یې د حلب په لار روان کړ او د ورځې تر وروستۍ برخې پورې سفر وکړ. او کله چې ستړی شو نو یو کمر ته یې ځان نږدې کړ چې هلته اوبه او شین چمن. هغه خپل آس ودراوه او خپله د کمر خواته کېناست. خو 2 آسونه یې ولیدل چې ولاړ دي. لږ لرې یو سړی او یوه پیغله ښځه هم ناسته، خو هغوی لا دی نه ولیدلی. د عبدالماجد بن محمد حجازي آس وشڼېد نو هغه سړي دې لوري ته راوکتل چې یو تکړه ځوان هلته ناست دی. هغه سړي عبدالماجد حجازي ته اشاره وکړه چې ورشي. نو هغه نږدې ورغی. حجازي د څېرې او جامو تر لیدلو وروسته پوه شو چې کوم غټ او مهم چارواکی دی. نو ځان یې ناګاره ونیو. سړي ورڅخه وپوښتل ته څوک یې او چیرې ځې؟ عبدالماجد حجازي وویل لومړی تاسې ووایي چې تاسې څوک یې، بیا به زه خپل ځان درته معرفي کړم. هغه سړي وویل زه د دمشق اوسېدونکی یم، 4 مېرمنې لرم چې دا مې کشره مېرمن ده، نور راڅخه پاتې شوې. خدای ومې له ځانه سره را روانه کړه. زه د الملک صالح سلاکار او مشاور یم او د هغه زیات ساتونکي زما کسان دي. زه د هغه په دربار کې مخور او منل شوی سړی یم، خو تاسې هم راته ځان وښایي. عبدالماجد حجازي چې یو مجاهد و ورته وویل زه د سلطان صلاح الدین ایوبي د پوځ عسکر یم، خو زما مینه او محبت د الملک صالح سره دی. کله چې هغه له دمشق څخه ووت نو زه هم ورپسې را روان شوم. هغه سړي د عبدالماجد حجازي څخه وپوښتل چې په لاره او دمشق کې څه حال؟
عبدالمجید حجازي د دې لپاره چې هغه وډار کړل ویې ویل د سلطان صلاح الدین ایوبي کمانډویان د حلب په لور روان دي او هر څوک چې په لاره کې ونیسي د هغه څخه هر څه اخلي تر ښځو او مېرمنو پورې هم خو وروڼو هغوی ورخطا شول او عبدالمجید حجازي ته یې وویل که تاسې زما سره د ساتونکي او باډیګارډ په توګه وظیفه سرته ورسوئ نو ستاسې شرایط به څه وي عبدالمجید حجازي وویل که تاسې ما خپل ساتونکی او باډیګارډ ټاکئ نو هیله لرم چې تاسې ته به د پوځي مشاور ضرورت پېښ نه شي د کړو او وړو په نتیجه کې هغه تاسې بیا خپله وټاکئ عبدالمجید حجازي د درباري سره چې ډېر سپین او سره زر خپل سامان کې پټ کړي وو ملګری شو څرنګه چې لمر پرېوت نو هغه ورته د شپې تېرولو مشوره ورکړه او هغوی ومنله سهار د حلب په لوري روان شو د څو شپو ورځو سفر څخه وروسته چې کله هغوی حلب ته ورسېدل نو الملک صالح خپل ملګري ته توت هرکلی ووایه او د خپلې ماڼۍ تر څنګ یې ورته یو کور هم وسپاره وروڼو خو عبدالمجید حجازي د دې سړي خاص او ځانګړی ساتونکی شو او په کور کې ورسره اوسېده چې عبدالمجید حجازي یې نوم د ده بادار د لومړۍ ورځې څخه دومره بوخت و چې سهار به له کوره څخه ووت د شپې ډېر ناوخته ورته د بادار مېرمنې د عبدالمجید حجازي سره ناسته ولاړه پیل کړه او په زړه کې ورسره مینه او محبت هم پیدا شو یوه ورځ عبدالمجید حجازي وویل ستا د خاوند نورې درې ښځې څرنګه وې یوه ورځ به تا هم همداسې د نورو په شان پرېږدي او نوې به راولي دا د اوسنۍ زمانې مشغوله ده خو وروڼو ښځې چې د ده دا خبرې واورېدلې نو بله ورځ ښځې عبدالمجید حجازي کېناوه او ورته ویې ویل یوه خبره به درته وکړم خو خپل بادار ته به یې نه وایه عبدالمجید حجازي وویل که زما په فطرت کې دوکه او چل وای نو ما هغه په اسانۍ سره وژلی او ستاسې مال او دولت مې ترلاسه کولی شو خو زه نارینه یم او ښځو ته دوکه ورکول د نارینهو شان نه بولم ښځې وویل زه دا راز په زړه کې پټ ساتلی نه شم ته ما ته ډېر ګران یې او زه د خپل خاوند نه نفرت کوم څو ځله مې د ځان وژلو اراده وکړه خو د لوی عذاب څخه ویرېږم حجازي ورته وویل زه هم یو راز ستا د کړو وړو په لیدلو چې الله تعالی څخه ویرېږې او تل په عبادت بوخت یې درته وایم نه در څخه وعده غواړم چې زما راز پټ وساته ځکه د دې راز په ویلو نه ته ژوندی پاتې کېدای شي او نه ستا خاوند په خپل ځای کې حجازي ورته وویل زه د اسلام د سپېڅلي دین علمبردار سلطان صلاح الدین ایوبي د استخباراتو ادارې غړی یم هغه د داسې انسانانو دښمن دی چې نارینه مخالف جنس یعنې ښځه په خپل حرم کې یوازې او یوازې د تفریح لپاره ساتي نجلۍ عبدالمجید حجازي په خپلو لاسونو کلک ونیو او ښکل یې کړ او ویې ویل ستا دا راز به هېڅکله افشا نه کړم ځکه ما د اسلام مقدس دین د سرلوړۍ په خاطر د هغه غورځنګ سره چې د نورالدین زنګي شهید په وخت کې جوړ او سرپرستي د هغې مېرمنې رضیه کوله اړیکې لرلې زما پلار نه غوښتل چې زه د دې تحریک غړی شم هغه لالچي او حریص انسان ځکه هغه د صلیب او هلال ترمنځ کوم توپیر نه کاوه هغه د مال او دولت راسته راوړل غوښتل نو زه یې په داسې انسان خرڅه کړم چې هغه په خپل حرم کې بندي کړم نو زه د اسلام د سپېڅلي دین د خدمت نه بلکې د صلیبیانو لپاره خدمت کوونکی وګرځېدم که زما خاوند عادي انسان وای نو ورځنی بغاوت به مې کړی وي خو له هغه سره دولت او طاقت دواړه شته د تیښتې په کولو د بدنامۍ سره مې مرګ هم دی او زه داسې مرګ نه غواړم چې ماته خلک بد ووایي خپل آخرت هم خراب کړم او د دعاګانو څخه هم محرومه پاتې شم زما خاوند د اسلامي شریعت نه په ښکاره سرغړونه کوي ځکه الله جل جلاله د یو نارینه لپاره 2 یا 3 او یا 4 مېرمنې اجازه ورکړې هغه هم د عدل او انصاف په صورت کې او قانون یو مېرمن بس ده څرنګه چې زه د نورو مېرمنو څخه ځوانه او ښکلې وم نو ما له ځانه سره لوبه وي زما بدن اوس د روحانیت څخه خالي دی زه د داسې انسان سره په دې دنیا باندې اوسېدلی یم چې پرته له شرابو نڅا د نورالدین زنګي او اصلاح الدین ایوبي د وژلو پلان نه د دغو شیانو پرته نور څه نشته ورسره خو وروڼو کله چې عبدالمجید حجازي د دې خبرې واورېدلې هغه وویل ستاسې سره روحاني ځواک دی ځکه ما خپل زړه درته پرانیست زه د نجونو د ځوانۍ او ښکلا څخه نه متاثره کېږم زه په دې هم پوهېږم چې له هغې ورځې څخه د اسلام زوال شروع شوی چې مسلمانانو د حرم دروازې پرانیستلې او په هغې کې ښکلې نجونې بندیانې کړې او د نورو په مرسته یې د اقتدار د مضبوطولو کوښښ وکړ نجلۍ وویل زموږ کور ته هم صلیبي نجونې راتلې او په ګډه به یې شراب څښل ما او نور مېرمنو پرته له ژړا هېڅ نه شوی کولی خو وروڼو عبدالمجید حجازي وویل آیا ته د خپل خاوند څخه راز اخیستلی شې نجلۍ وویل ولې نه کله چې زه د سراحۍ څخه د شرابو پیاله ورته ډکه کړم
او د هغه سر خپلې سینې ته نږدې کړه. څه چې ورته وایم هغه سم ځواب راکوي. خو ته څه معلومول غواړې؟ ورونو، دا چې عبدالمجید حجازي به څه معلومول غواړي او د کومو رازونو په لټه کې به وي او څه فکر کوي چې سلطان صلاح الدین ایوبي رحمه الله به کوم پلانونه په کار باندې اچوي. دې او د دې ته ورته پوښتنو ځواب به پر روانو برخو کې واورئ ان شاء الله تعالی. د 9مې برخې پای.